دا بیا د سګن شروع کړی دا پسر شروع کړی دا څه سنشته کوم دی یاره خو چې ستا غونټې الوات سړی لري کنه هغه م ټول مرفارو زارو خوري پسر دی خاد و باد اوسه بچه خاد و باد اوسه کائنات پیسی میں سے نشتا سبا کود پیسی ٹکشوا اومه منلا دا خبره مې منلا ٹکشوا اوکی الله پم ستا خواخه او زما مور ستا په صفاتونه نه مړیدا ویل چې نه کا خزا په دې دنیا جنت ته او ما منلا چې ستا راتلو نه پس زما کور جنت شو اندرور خاون دای تو خسوک نشتا شتا کنا مخام خو گورا آقا دی داده دلازا داده دلازا سماج بن پاور کی دی غواړی چې زه ډرامو کې راشم لویا سټار جوړ شم اور خلک دې مانا ټوګرو فخلی تا ته بم بیا غټه پنجره واخلم مزې بکې مزې بابا بیمار دی مازور هم دی ترور مې ځان په نشو کړی دی مور مې زه وړوم چې مړه شوه زه ډېره یوازې یم شینو کتنه ما به د سره خرچه ته ویل په ډیره ګرانه زه د کور او د کالج خرچه پوره کوم بابا د علاج لپاره اورور د نشو د اړونې لپاره ډیرې پیسې په کار دي زه چې اوس ډرامو کې کار کوم نو دا به زما شوق نه مجبوري وي مجبوري مجبوري وي السلام علیکم وکاس بھائی وعلیکم السلام کیسے ہیں آپ خراب ہیں
میں بالکل ٹھیک ٹھاک تھینک یو احمد حسن گل خیر تو ایسا شکر دی زوے مکنا کہ دبا سے چل کے سب کی گی وہ بس صحبت نے جڑی گی کنا اس لگا یو چینج دے دے تا بوزان لگا ٹنگول غوڑی نو سجبا ہن فیصلہ نہ دا فیصلہ کو عجیبا دا او کو چسنگم دا خود خود مینجمنٹ فیصلہ او خبر رستام صحیح دا تے مینجمنٹ فیصلہ دا نو منل خدا منل غوڑی بل منل غوڑی کما تا دو یا کتے سے پیج میرا پیج نے مخ کے چتا لیدل دا یا لیدل می دا آرٹسٹ دا خدا او کو ہوسٹ ہوسٹ مخن نے چا وہ ہوسٹنگ وکڑ لیشی خدا قول خدا پاگے معنی ہوسٹنگ اصل وہ گورا ہینڈل قول دے مشکل کا نا تما تا دو ہے لگا یو ہوئی دا نارمل چکم اینکرز وغیرہ گنا ددی دا غٹ سٹارز کی رازی کو نا اسی بس دا زینی خلق نہیں کم چی ریگولر پروگرامونا کی سٹار دا آگا پخفل دنیا کے دا ٹونو نا غٹ سٹار دا کچرے اگے سر خبر تو کہ کنا ڈرامے حوالے سر نو بس بھائی چے ڈرامے سپر سٹار کنن سبا سوگدا نو آغام نہ حال دا کتور سر دا ہوسٹنگ خبر او کہ نو آغا وئی چے بس دا ٹول نو سپر سٹار ہوسٹ چے ما او ما تا ہر سر راضی اور ہر فن مولا ایم شو میں دنو پشو کے ہر سبا پخپل کو صحیح دے لگا وی خپل یو دنیا جو لگڑو پے دنیا کے آغا سٹار دا خدا دا قسم سٹار نہیں دا ہینڈل کول بیڑی رزت گرانی دا خدا او اس دا دا چی دا دی ہینڈل کولو دا پارا مونگا سکو تو فکر مکوا اسی یو خبر دا دا کپڑونا دا میک اپنا او دا پکنا پک کے خواہ یو بلا خبر ہے کئی دا میڈم اشمت پشان دی وی پس زکے کے با میں نے پک کوئی ما پس بگاڑ کرا لے گئی دیکھل کو دا ویل پکار دی دا سو زکینی دا دا پک اینڈ ڈراپ دا پارا پا غٹو غٹو اداروں کے چکم ادارے جانتا دیر غٹ اداری پا آگے کے دا سوزکی وین چی دی بولان یا سوزوکی وین چی دی دا دخل کو دا پک دا پاری اور پا دے کی غٹ غٹ افسران رازی زکا چی دا دی یو خو دا دی دی شکل نظام پا خیال دا خلق لگی ریگی چی دا سوزوکی وین دے خود نو وین کی بنا رازی لکا تر دا ویج زمانا اس مسئلہ میں نشتا یا با زخفل گاڑا ورکم یا با عارف صاحب اگر واسطے چانا چا گاڑا بو شیخی سے کرمکا ہوا تازی صاحب تا بویل غوڑی کو رائے کنو خون بوکی بلکل اگر با مخال لکھئی کائنات بچے تا روڑا روڑا آو جی نر بچے میرے نر بچے میرے اللہ دے آباد اللہ را کینا بچے کینا گشے ہو میں بچے آج روڑا ہے روڑا کائنات بچے جی بابا کالج سبق سے سنگ روان دے شکر دے بابا خر روان دی اگزام شروع کی گی بس تاکہ تیاری کو لویا شے بچے لویا شے دا کائنات پر شکل کے مال اللہ تعالیٰ یو خیستہ تکڑا و ظلمے زوی را کرے دے زستا بانے پہر کوم بچے پہر کوم در باندے بچے زتا نے ماں پی غارم زما خدا خیالو چیز بدا ستا تعلیم توڑا خرچا پخپل گھٹم پخپل لاسو باندے تا با پسر ڈھولے کیا چوم ہر سب ماوے چیز پخپل کوم زما ارمانو زما پڑھ کے غٹ غٹ ارمانو نستا رو پارا او بچے زما زور شم زے سم نشم کولے بچے اس سم نشم کولے دا سوی بابا تا سو کوم دا پارا ډیر هر سکڑی چتا سرکل دا ہسا کے دنو ال تم تا سو مزدوری کی وئی بابا ان تو ہنن خو پخل کو راضی مون تا صبر نہ کارا گستل پکار دی زخم بچے خدای دې هر چاله ستا په شان لور ورکی چې د پلار ملاتړ جوړ شوی په دې عمر کې زامن د پلار ملاتړ جوړیږي خو ستا ورور او زما زوی د خلکو پیغور راته جوړ شوی دی نشه یې دی بدعمله دی په داسې حال کې له لیدو نه مخکې زه ولې مړ شوی نه یم داسې مه وایه بابا ته خو زما دپاره هر څه هر څه یې الله دې زما عمر او صحت هم تاله درکړي زه خو وړه وم مور مې مړه وه ما ته خو د مور او پلار دواړو مینه تاسو راکړې ده Thank you.
شادي اسلام سنگا چا ٹھیک ٹھاک سنگا اسلام کا خیر خیریت شادی جو بیا ڈرامے سکرپٹ کی بیزی آو یار بس سو کو نو ڈرامہ دا او دے سکرپٹ لے کما او سیریل دے او شادی سر تم غریبانہ ان بانم نظر کا کنا دمرا لوئی غٹ ڈائریکٹر شے سر تری پر ڈرامہ کے رول ران کو شادی وہ بشی منا استا کار بہ وشی بس تا بس کاس کما من صباح خط لگے کنا آغا یو پروگرام دے نیم اللہ اگے کار کے کنا مختلف رولز کرا رازی کلا سرولی کلا سرولی زال بدل کڑے را بدل کڑے بس شاجی خود نیم اللہ سے نظر کرم دے را باندے خوشاجی پائے کہ ز سائیڈ رول کو ما کنا سائیڈ ہیرو ما پٹ اگے کہ تو سائیڈ ہیرو آو کنا شاجی ہاں او ہیرو پکے شوق دے نیم اللہ سے وقفل دے جی ولے شاجی نعیم اللہ آو جی ہیرو دے ہیرو دے پکے جی اخپلا زما استا گپ شتا دے نہ شاہ جی تے یقین ہو کا سر تے رشتہ آوے ما دے کی ہیرو چ دے نو نعیم اللہ سے اخپلا دے ہا آو جی خیر نعیم اللہ ہیرو خود ہے آو جی اخپل وقت ڈر خ ہیرو جی ہیرو دے اس میں ہیرو دے بالکل جی بالکل زہ خد ہے زدا سے چل دے کنا کتاب از کاس کما بس جی زو استا پ انتظار ما والا دیکھ ڈر کوڑی چتا تا سو کو ڈائریکٹر ان چے سرا کار حکم شاہ جی بس بھائی یو رول بدر مانے و کم خاص بولے نا شاہ جی بس دعویدار کل یو سادہ کس دے ہا جی اغا دلتا دے کہ یو رول دے ہا ہا جی اغا دا دے چے اغا د سے شبر شان تا سادہ شان تا مینا ناک دے ہا او اغي و چن غلا دا نو اغا چن غلا پ یو روز را روانے کنا دے ہمیشہ لا رانی سی اوغه سے خبر یا تری کئی نو یو ڈائیلاگ دا چتی لگو ہے کنا سلک چیک کم کنا ولے نہ شاہ جی ولے نہ ڈائیلاگ ادا دے کنا چی رامبیل راشی رامبیل یو جی کے پٹی ٹھیک شو نو چنغلے راشی گودر پا غالا او پوغے کے آغے یو داغا دے منگے صحیح شو نو آغا تنگا پا گودر پا غالا آغا پلار و روانے نو آل تو تمخی تا رامبیل راشی او رامبیل لار میشی نو اچھا غلط ہے تو پوچھ پو کہ چتا زما لار ولی نے ولی دا نو رامبیل وتا جواب ور کی کنا دا جواب والا ڈائیلاگ نے دا بتاوے ٹھیک شو شاہ جی اے زما چن غلے تپ ما ڈیرا گران ہے تپ ما ڈیرا گران ہے ٹھیک دا صحیح دا ز چ ستا لار نہیں سما نو پر دے ستا لار نہیں سم چ تز ما خپل ہے چ ز ستا لار نہ نہیں سم نو دے کیا لار بنی سم دا ہو ڈیرا سان دے شاہ جی دا ہو ڈیرا سان دے دا اوکے لکو یا مشا جی ہوا یا ہاں اے زما چرغلی تے زما خپل اے او چ زستا لار ننی سم نسو بد چا لار ننی سم سنگو شاہ جی او ساده شان تا دے ساده دا تخفا دل تے کی شاہ جی ما خو پختو فلمونو کے داسے کئی نو آغا شان دے حکم کنے تو ہوٹل کے خونے دیا بے حکم شاہ جی اگر ساده اے دیر ساده اے کلا شرمی کی کلیوال دے کلیوال دے شرمی کی ہاں ٹھیک شو شاہ جی او دا ڈائیلاگ لک سن تو گت کا کنا چ زو گورم ویریشن سد ہے صحیح شو جی زب اور کدا سی مینا محبت واچ او واچ او اے سما چ گلی تو سمر خستا ہے سمر دا پر پس خلق دا کلی کے گورا کنا تو ٹول نہ خستا جن او اے تے گلی گورا زتا سر مینا کوں نو لکه زه چې تا نو دا لاره نه نیسم نو زه به لکه چا لاره ونیسم ته خو زما جانې زه خو تا سره واده کول غواړم ټیک شو شاجی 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 هو فیصل بخیر څنګه چلې را شاجی دلته کې ناستو یار دلته ناستو اوس نو جی ما ته یو ډایلاګ وایم بس ما خو هغه ډایلاګ یو غیب شو جی شاجی خو نشته کدی شي تاسو خیال کدی شي نو تاسو لا داسې خو کیږي نه چرته یار
کائنات نگے پیسے را کا ڈیرے ضروری میں پکار دی پیسے سدا پارا اس کو میدر گڑی وی دمرا سر دے ختم کے یو مرگن نہ میں کر از اہشتے میں دے پوزے دے را وستم پیسے او پیسے زور تویم نن او سبا تو خویم اے رائے کا دیواری کا ما تے خلاص یم تے تو درو گئے تو بیا زانہ نشاخ لے نہ مڑی زن اشتیامیم ما دی قسم ہوئی نور بدی ہم ہوئی دی حال تا خور رسید لے ما سر پیسی نشتا اے راک گنا اخیر ریز اللہ تو بے میں راک گنا اما خور نی اما کوکو خور راک گنا ما سر اللہ کی پیسی دی اگم میدہ کالیج فیس تا ایک دی نشتا ما سر پیسی اگا پیسی ما تراکا کالیج تا بس بانو کی زخود روڑیم گنا پن پلی پردی پردی چخپل پدا سے حال شنو انسان گلے دے چان ہوگی اے زما ہوگے ہو رے راگ گنا منت دے دگو میں اے زوال دے دگو علی کومری دو بگی گی دو بگی گی تا پتشت زنن خوشالوم زکه چې ما په فیسبوک باندې دا خیبر ټی وی پوسټ کتلې دي هغه کې دا ډرامو ان پروګرام د پاره الکانو جنکو ضرورت دي نو ما ویل چې زه ورته فون وکم خو ټول مور راته لاله خراب کو خو ما ویل چې تا نه تپوس وکم چې فون ورته وکم که نه ستا خاموشي وایي چې فون ورته وکم السلام علیکم دا خیبر ٹی وی دے او جی دا خیبر ٹی وی دے چا سا خبر کول غواڑے ہاں جی ز جلیل خان سره خبر کول غواړم جی تاسو یو منٹ ہولڈ کې سې تاسو خبرې کوم اوس ډیر خدای جی ہیلو وعلیکم السلام جی مدثر سوک دی جلیل صاحب یو آرٹسٹ آدھا تاسو سره خبرې کول غواړي زه تاسو ته کال ترانسفر کوم تاسو خبرې وکړي السلام علیکم جی سوک کائنات خبرې کوم ستاسو پوسټ مې فیسبوک باندې لیدلی و نو تاسو ته ډرامو دپاره جنکۍ والا کان پکار دی جی او بالکل ما سټیټس ورکړی و خو تاسو ماته دا وایي چې تاسو اکټنګ کې انټرسټډ یې او که اینکرنګ کې سر چې بس سم وي خو بس زه په ټي وي راتلل غواړم صحیح نو بیا دا راته وایي چې تاسو سکول کالج یا څه فنکشنز وغیرہ کې څه پارټیسپیشن کړی دی مطلب کالج کې څه ډرامه وغیرہ کې تاسو اکټنګ وغیرہ کړی دی څه ایکسپیرینس هم شته نه سر بالکل نه اول ځل مې ټیک د جی دا خو زه آف لاین یم کنه نو تاسو داسې کار وکړئ چې تاسو خپل پکچرز ماته انباکس کړئ زبے چیک کم نو بیا وز تاسو ته وایم چې سده مطلب کم رول کې تاسو فټ راتلې شي یا کم ایج گروپ کریکٹرز تاسو ته آفر کولې شي تاسو ما خپل پکچرز واتس اپ کړئ یا ان باکس کړئ نه سر زه چینل ته درته لګوانم چینل ته تاسو راشي خو خبر دا ده چې دا یو پورا پروسس دی تھرو پراپر چینل لري او کا دلته کیږي ای وی ڈی چینلز کې هر ټیلنٹڈ کستا دا حق ملاویږي ډیر شي خلک د سیدی ماته اوس دا زما ان باکس دی فیس بک والا ډک پروت دی نو پاره باندې خلک چې دی هغه ما سره رابطه کوي او هغه دا وایي چې موږ پروګرامونو کې راتل غواړو نو دې د پاره په کار دادا چې تاسو خپل پکچرز راوستوي هغه کې به سلیکشن کیږي شارټ لیسټینګ مکیږي بیا به تاسو سره رابطه وشي دې کې خو دومره غټه خبره نشته سر زه ډیره مجبور یم یو ځل مارو غاړي ماته پټي باندې چانس راغی ټیک شو بیبي چې تاسو خامخ راتل غواړي نو بیا راشي موست ویلکم خو اول به تاسو آڈیشن ریکارڈ کوم نو داغه نه پس بیا نور خبرې اترې کیږي او مخکې بیا تاسو خپل قسمت دی ډیره مهرباني سر الله مو خوشاله ساته امين بس ام تاسو د دعاګانو مو ته ضرورت دی ډیره مهرباني جی ډیره مننه اکټینګ کې انټرست هم شته او پکچرز هم نه سنت کوم زه ګورو نو ما سره خو ډرامه کې رول شته دی Let's hope for the best, Chisa Takirauzi. I want to say that.
لاګین حکم چې ګورم نور چا کسانو ماته کې دې شي کسمه ته ډېر کړی او شکر شنو زوس خوشاله ما قانون تھوڑا پارا ہے اس شان تے سارے واسطے برابر ہے اگر باقی جڑیاں ہوسٹن یا باقی لڑکیاں جڑیاں او اگر چینل دی گڈی تے آندیاں تے ہم نہ ہاں نہ میری گڈی پسند آ گئی اس تے اسی سر او سپر سٹار ہے سر اچھا سپر سٹار ماشاءاللہ اے تیرے سامنے کھلتے ہے ایسی گل کوئی نہیں لیکن میں گل کر رہا ہوں کہ اس ایک گل تسی دسو بڑے صاف طریقے سے ورتا ہوا ہے کہ قانون تھوڑا پارا ہے اس شان تے کتر اتل گواڑی ایسی کیری ڈبی چا کنه راتل غوړ نه بیا ستا خوخه دا لکه دا نه دی لکه چې کله میری ګډی ته کله داسن سے ګډی ته کله چا کنه لکه دا پکار دی او تو ډایرکټ شدا میرے کو نه کله ته چابی چای دی بندا تھوڑا سوچدا ہے نا نہیں تو اوپر احمد شیر دی کھلتی ہے اس سے خالی تر ٹائر پنچر نہیں ہو کو لے جا سا اگر ٹھیک ہو گیا مہربانی ایسی گاڑی میرے پاس ہوتی تو میں ویسے لوگوں مجھے رہتا سدے تو لائیو شروع نہیں ہونا تھا جی بس سیٹ والے لگا کے گئے ہیں کیمرہ مین بھی ابھی تک نہیں پہنچے سارا کچھ خود کر رہے ہیں مائک بھی لگایا جلدی لگا ابھی ٹائم ہونے والا ہے اس کا کیمرہ مین کو کہا نا کہ آ جائیں جلدی سے سہواگ بھائی کو بتایا وہ کہہ رہے ہیں آ رہے ہیں بس دوسرا پروگرام ختم ہو رہا ہے سر بیٹھے گپے مار رہے ہوں گے یار چیک کریں جا کے اچھا اور مبارک ہو یار تجھے کس بات کی سر بھائی شادی تو کر رہا تھا سنا گھر میں تو نے دو دو کمرے بھی ڈال لیے بس اللہ کا شکر ہے سر ماں باپ کی دعائیں اور بس تھوڑی تھوڑی بچت کر کے اور کچھ لون لیا سر تو کر دیا سر ماننا پڑے گا تجھے کہ اتنی تنخواہ میں تو ماشاء اللہ سے گھر بھی چلا رہا ہے اور بھائی کی شادی بھی کر رہا ہے اور دو کمرے بھی ڈال رہی ہیں ویل ڈن یار بس ابھی کام سر تھوڑا رہتا ہے مکان شکان ڈال دیا اور پلستر ہو رہا ہے تھوڑا سا اور آپ کو پتہ ہے پھر تیسرے مہینے میں شادی بھی ہے بھائی کی اور سنا کہ ٹائلیں بھی لگائی ہیں تو نے ہاں خرچہ تو ہوا ہے سر بس بس کیا کریں پھر کتنے کے لگ گئے سر بس کوئی دو ڈھائی لاکھ روپے لگ گئے ابھی اور تھوڑا خرچہ ہونا ہے تو لون آفس سے لیا تھا کچھ آفس سے لیا ہے اور کچھ اپنے سر نے پروڈیوسر جو ہے نا جلیل بھائی سب نے ہیلپ کی ہے سر چلو اچھا ہو گیا اور شادی پھر تیسرے مہینے میں نا تیسرے مہینے میں ہے نا سر چلیں گے پھر تیسرے مہینے میں جب تک تیرے کمرے بھی تیار ہو گئے ہوں گے بالکل یار میں کدھر کدھر آپ کو ڈھونڈ رہا ہوں یہ ٹائم دیکھو یار یار پانچ منٹ پہلے آ رہے ہو آپ یہ کوئی بات ہے یار میں گھنٹے سے ڈھونڈ رہا ہوں میں نے میک اپ بھی کرنا ہے کوئی بھی نہیں آیا تھا میں ادھر بیٹھ بیٹھ کے آپ لوگ یہاں پہ میک اپ والا کوئی بھی نہیں ادھر کوئی بھی نہیں ہے نا میں ادھر بیٹھ بیٹھ کے واپس آ گیا ہوں میں آپ لوگ کو ڈھونڈ رہا ہوں دونوں سیٹ پہ کھڑے ہوئے ہیں سیٹ والوں نے سیٹ نہیں لگایا کیمرہ مین نے ابھی تک مائک نہیں لیا پانچ منٹ رہ گئے آپ اس طرح کرو نا میں میک اپ لے کے آؤں گا آپ تو آپ یار پلیز ٹھیک ہے میں یہ کر کے آتا ہوں سیٹ والوں نے سیٹ ابھی لگایا سر جی وہ دوسرا پروگرام ابھی ختم ہو رہا ہے یہ لائیو جا رہا ہے بھائی اور ریکارڈنگ کے پروگرام ہے اس کو تھوڑی دیر روک لیتے ہیں ٹھیک ہے سر کیا بھائی لگاؤ کیمرے یار یہ کیمرے پر اپنا اس کا وائی فائی لگا ہوا ہے جلدی سے Thank you.
السلام علیکم تاسو زونه نه پیژندم نه جی ما خو نه پیژندې تاسو غورز د علاقې سکول کې سی ورکول جاب د پاره زما غټې مل تناستم پرنسپل سره پرنسپل ته مې ډونیشن ورکوم ها جی نو بیا بیا دا چې ما تاسو غورز ټول خبرې واورې دي چې ته ضرورت مند او مجبور یې زما یو کنسټرکشن کمپنی ده کته ما سره لیډی سیکرټری جوړېدل غواړې نو تا ته بس ډېر پیسې درکړم دنیا کې هر څه پیسې نه زه په حیا عزت کار کول غواړم مسٹر زما باره کې جانم تپوس کولې چې زه د ملک داور خان زوی یم د ټوله علاقه کې مونږ ته خلک سلامونه کوي او عزت مو کوي کوي با خو زه نه یم انټرسټډ خو زه یم انټرسټډ واټ زما مطلب دا دی چې ته ما غلط مه ګڼه زه ستا مدد کول غواړم زما د خیرات او د بزتۍ رزق نه دی په کار نفرت د محبت په لانه پړې وي مطلب دا چې دا مرغې به یوه ورځ په دام کې ګیرېږي ها فیصل زر تر زره دا ټول کوآرډینیشن وکړه ډېر غټ شو دی او ګوره ډېر ټینشني شو دی پی این سی کې دا نه چې خراب پی نه شو ښه دا ټول کوآرډینیشن وکړه ما خو کړی دی خو ته ځکه وکړه چې ډبل فورس چې کار کوي که نه نو زه هغه آرټسټان او سنګر چې که نه هغه پوه شي چې دا ډېر چې دی کوم ټینشني شو دی که نه او ډېر اهمیت دی د دې ګوره مشر صاحب چې دی دې کې ډېر انټرسټ آلي پلیز دا ټول دغه وکړه سامن یہ بختیار کھٹک ملا ہے ہاں فیصل جی شاہ جی بختیار کھٹک ہمایوں اور فضا فیاض اوکے آغا کو ریڈی لازمی دی ہاں نہ شاہ جی ہمایوں کنفرم شوے دے اور فضا فیاض ہم کنفرم دے بختیار نمبر ملاو کرے دے آغا ملاو کا ضرور خبر ہے اس وقت ہاں او ته دې اوس ټی بس کیږي مانا ټی اسا دې نو دې او وکاو هلو السلام علیکم بختیار بھی سنگھ ہے خا خا بختیار بھائی شو دے کنا پی این سی اے کے آئی خبر ہے خو شاہ جی تاسو کڑی دی کنا بس کنفرم ہے کنا بختیار بھائی تاسو دا شاہ جی سارا خبر ہو کے بھی ہے ہلو ہاں بختیار سنگ ہے تکڑا پخیر خدس چل دے کنا تو خو انفارم شوی کنا آسم سے بکائی سے بمتا تو وی دی ازمام شپی تا سا خبر شوی ما ہاں نو لازمن بس لگ با وقتی را شی زک چ سازن دو سستا اگر اصل دیر ضروری دے او ٹریک سی اگر یو ایس بی سی را اور موبائل کی رانے اور اگر کوالٹی خانی ہاں او چ کم لائیو تا سو سندری دی کنا شاید مالنگ سستا سو ٹول ریئل سل لے کنا آلریڈی تاسو کړی دی خو ظاهری ده دلته به ماحول بدلي ښه اوکې زه ځان راورسو ښه او ستاسو سټی بندوبست شوی دی ښه هغه پښتونخوا هاوس نه دی هغې کې اوکې اوکې ویټنګ تھینک یو اللہ یار جاوید فضا سے کون آ کے وہ اس کے ٹریک ہمیں بھی میل کر دینا ناظر اقبال سے ٹھیک ہے جاوید فضا کا نمبر تو ہے نا وہ کر لینا ٹھیک ہے شاہ جی ٹینشن کے کارے والے خیر خود یار ٹینشن دیکھا نا مصیبت دیکھا نا شو دا غی سکرپٹ ماں تیار کری مشر صاحب اگی کی جس زیت انٹرسٹ دے مرا ٹول مادری جے بھی چی دی اگر ٹولی را ٹول شو بھی ہوگا ہو یو دیر گرینڈ شو دے کنا آتا او اگر کی ٹولی منسٹریز چی دی اگر ہم انوال دی ہو دیر مسئلہ دا منا آئی سکرپ کو فوٹو کاپی ماتا سو تو در کڑی ہوشا جی منا سکرپ ورک دے کنا پتہ نہیں چلی گی چی تا دے زو دیر کنفیوش ٹینشن دے منا یو طرف تا شو دا یو طرف تا سکرپ یار چشمہ دل تا سکرپ بھی خیر ورک دے ہوتا ہے پلی بس کا پردی منگا جان لا بڑے دا دیکھنا شاہ جی چرته تلوي بابا نه مې تاسو کړو کالج نه پس مې ځان له جوب لټول ته دومره نه وخت کور ته رالی
د کور د عزت د سر سره خیال شتا افسوس چې تاسو سره لګ د خپل عزت خیال وې زبې د کالج ته بوته راوستي نو ما به ویل چې زما رول لګرتی دي سو ولې تاسو زبې غیرت ښکارم سو په بي وسلا سوچتولو نه بل تاسو کارم نه درځي لالا بل سکارم نه درځي بکواس بند کا پیسې راوړه پیسې زما راوړم دله راځي راځي امنا داسمون دا خیبر سهار چې دینو سکتې پس کینو با یقینا چې دینو تاسو دا لیتلې عموماً چې دینو میجبین او ز چې دینو دلته پروګرام کوو ماشاءالله ډیر زیات خچ دینو رواني ماته پدره چې تاسو ډیر زیات شوق ته او تاسو چې دینو دا دلته کار کول غواړي که زموږ د سټ خبر لګونه ګوري نو ماشاءالله پس سکرین خو بالکل پرفیکټ دی کنه هو لا چونکه پروګرام نه دی هغه د وجنه پراپس لګ ډیر اخو دی خو دی تاسو کینی خاجی دستاسو شوق خبر خوچدانو ما ډیره اوریدلې دي راشد راته ویلی مو او چونکه عزت تاسو دا ویم چې صرف سکرین باندې ذکر نه کومه بلکې راشد سارا یا د څو کوم پروډوسر دی د وې سره زما خبر سهار چې نو کمباین پروجیکټ دی نو د هغه د وجنه چې نو دستاسو اډیشن وا زما په ذمہ دی او کتا سره سره کوم ډیټیل کې خبر راو کې کنه نو زبا کلیر شم چې اډیشن په کومه طریقه غستل دا سر جی زما ډیر زیات شوق ته چې تاسو خیبر سحر کې راشم او تاسو ګوري چې تاسو د خیبر سحر کې راشم نو تاسو پروګرام سومره هټ کیږي بالکل به هټ کیږي ولې بنه هټ کیږي بلکې پروګرام خو دی هټ زکه بګی تاسو راځي سوري یار زړه کوم ته لیټ شوم ته لیټ نشولې ته پورا غنکا پیخا کنا او پته نشته چې کومه بهانه ما چې تا ما تکړی وو ای سبې صدا کړو ما ته اوس پته وشو لګی چې بیزی میزی سوم نه وتا نه بیزی وما په کور کې بلا شي کارونه وو د ایسا د چټیانې دي نو هغه وی چې منګل غونته پارک ته بوزخو ثانک یو ویری مچ تا امنه له کمپنی مور کړه او دا دومره ارینجمنټ سم وکړه الویز زما پلیژر خو خبره دادا چې زما ریکارډینګ دی او دوګور دیزل چې دینو بیا زما سره لاس یې نه غوکو او د دې لاس جواب چې دینو غدا دی ما ته پته ده ته بیزی ما ته پته ده ته بیزی خو لګه کیسه دا ده چې نن مړه غوښ سره کمټمنټ خو زما ایډیټینګ د زغې لازم بس اوس بلار بشم سیدا ثانک یو ویری مچ اوکے امنا بیسټ اف لک او بس الله دیو کی چې تاسو واقعي چې خیبر سحر تراشه نو چې هیتا پته نشه سمر سپوګ مې ولګي ټیک مننه ثانک یو سو مچ ها نو تاسو باقی خبره ترې به سره احمد کړی یا جی سر خیبر سر چې دی نو دا خو خیبر سر غوتاو ست پته چې زنګ دا خیبر ټی وی پراپر مورنینګ شو ده لکه 7 ډیز ا ویک د کیسې د اسلام آباد نه کیږي او څه د پېښور سنټر نه کیږي ستاسو اکټینګ خو مونږ کتلې دی او ماشاالله اکټینګ کې تاسو خم یې خو انکرینګ دا غینه بالکل یو ډیفرنٹ فیلډ دی جدا دی د کیسې کاته د دې ایکسپیرینس بالکل جدا دی او دا غینه پر ایجوکیشن ډیر زیات ضروری دی دستا سو ایجوکیشن سمره سر جی ما گریجویشن کړی دی خ جی خ گریجویشن دا خوري رخه خبره ده دین له دره تو ای چی د کوکینګ موسه ایکسپیرینس ته زکه چی د مورنینګ شو چی دا هر مورنینګ شو چی دا غی کوکینګ یو ډیره غټه برخه ده او د کوکینګ نه بغیر چی دین واغه مورنینګ شو نه مکمل ښکاری تاسو به پدې کې کوکینګ هم په خپل باندې کوي نو د کوکینګ سره مو لګاو خوشتي موږ زکه جستاسو یو سو پروګرامونو کې خبره ته روري دي لیدي خو پراپر لکه سه کورسز یا سه چرته موږ د کړې دي کوکینګ سر جی اب کم خزی چې د کور اخلي پخلي نشي کولای نو کران خو می ډیر ساتلې دي خو غی له سمسه نه ور کوم کنه کوکینګ هم پخپل کوم دا خبره اوس تاسو بالکل ټیک ده خزو لټول له کوکینګ ورزي خو خبره ده چې د کور چې کم اخلي پخلي لکه کم چې په کور کې کیږي او کم چې بیا په یو پروګرام کې د کوکینګ سیګمنٹ کیږي نو په دې دوانو کې ډیر زیات فرق دی او هو سر جی تاسو یو ځل زما اډیشن ریکارډ کړئ امید لرم چې زب تاسو د چینل په معیار باندې پورا زما صحیح دی جی اډیشن موږ تاسو مونږ کوو اډیشن غستل سم مسله خو نه د خدای نه مخکې به یو کار کوي تاسو چې احمد لبد خپل کوکینګ یو ټیسټ ور کوي هغه بل اول دستا سو کوکینګ پروف کوي دا غینه پس بیا نورې معاملې وګورو خو یو سب خبره چې زما ځین کې راځي تاسو ویلې و چې هغه ورکوټې ماشوم دی تاسو نو هغه به څنګه مینج کوي نو سر جی به زه چاته پرېدم خو ځان سره به چینل ته راولم دلته څوک نه څوک خوبی چې خیال ساتي څوک نه څوک به د ماشوم خیال ساتي او زه به د خیبر کار کوم چینل ته لکه ماشوم به تاسو ځان سره چینل ته راولې
ګوري داس غپ خونه دي کنه لګ تاسو بیو طرف ته مارننګ کوي بل طرف ته وستا سو اټنشن ټول چین هغه ماشوم ته یا نو دا تاسو وستا سو ډایورژن به جوړ شي لګ تاسو زین بیو طرف ته دغی تاسو به وای بل سو دا خو بغټه مسله جوړ شي او هو سر جی او پشی کنه ټنشن ماخلی اوډیشن واخلی رانا برام خان زوی نه او خان زیم غنا ما ور درې چې سٹاپلار په فیکټری کې کار کو اوس په وخت په مزور شوی دی درشته دی او خان جی نو د کو خاص سوک چلای بس خان جی دیګار دې نو کلا څنګه کلا څنګه تاسو کار روزګار نه کې اوډ می وته نه برابرې خان جی ولا بجای مده زمون بل دنیا ده ستایو خورم ده کنه سبق وای او هان بزا کور دغه درې گسانیو مور مبا اوګوالی مړه ده او ردلی مې چې ستا خور ټی وی سټیشن ته تلوا ټی وی باندې راتل غواړي او جی پلار مې اجازه ورکړې نه لار خو دې اجازه ورکړې دي خو ستا غیرت ده اجازه ورکې لمن لمحان د پیسې در کوم ته زما ورورې خفه کېږم در باندې بری کار وشو زما د نهی کار وشو خرچه به زه در کوم خو خپله خور د ټی وی تلو نه منې کا پوه شوې ته بې غم اوسه خان تا ته به زمونږ خیال ساتې موږ به ستا خیال ساتو نه به ځي ها بالکل بنے دی کزما د شخصیت حدونه ګوري واه کزما د شخصیت حدونه ګوري زما فن زما د فکر ترجمان دی واه جی واه سر تاسو خوشایرم یی او جی دادا باسین صاحب شیر دی او زه غواړم چې تاسو چې کله مورنینګ کوي وعلیکم السلام حسن اچھا رکھ دو رکھ دو نو دغه سی لکه تاسو د اوپننګ د پرزان لپاره سنس جوړوي سر جی تاسو بیخی فکر مکه د تاسو چې څنګه وې کنه دینه به ان شاء الله خشته وې مزه زما مطلب دی بالکل به صحیح وې ما تاسو ته شکایت موقع نه درکومه صحیح ده خطا زغه بلا شي ډریسونه روړي ده لکه تاسو خای مت سر جی دا زما سپیشل ډریسونه دي کنه دا ګوري ما سم سپیشل ډریسونه دي د پاره دغه کړی دی نو که تاسو وای دا واچو ما نه نه دغه خو دا ګوره کنه یو خیال بساته چې بیک گراوند تاسو کوم کلر دی کنه هغه فیملی ته بنځه ها نو سم اورنج دې دام دلته زموږ سره شته زما په خیال تاسو د کوکینګ د پرچې د نو دایو بس هم دا پاتې شنو دا زما سپیشل ډریس ته سرجی دا دومره ایکسپنسیو دی چې یو خو ما صرف او صرف خیبر د پروګرام د پاره د زنانو هر یو ډریس چې هغه ایکسپنسیو می سامنا خیر دی تاسو د وکیګه ما خو دا تاسو د کوکینګ د پرچې کې او دا دوا ځای کوي ما دا بچ د بل سیګمنټ کې بس سرجی صدا سرجی دې سره ما هغه میچینګ سپلیم روړې زما مطلب شوز می روړې هغه لک رو نړو هغه سره مو چوي زی او پراپر تیار شي صدا بهار جی سر جی میں سامنا کو لے جاؤ میک اپ میں تیار کرو میں ایک دو منٹ یہاں بیٹھ کے کچھ آڈیشن کے لیے کچھ تیار کرتا ہوں ٹھیک ہے داونی سر رکی لگو لے جاؤ حجی سر جی سر داس لام بزر رازا مسر بیسٹ آف لک بیسٹ آف لک اللہ دے پاکی خیر ہوا چی احمد سر ما ویل چې ما چینج کو نو زه دې ډریس کې څنګه ښکارم په کیمرا باندې خو بخښ کاری کنه ماشاءالله ډېر ښه کلرفل او څنګه د موسم مناسبت سره تاسو کلر اچولې او میک اپ پر سره تاسو ماشاءالله ډېر زیات خوشی وي دي زما دا ایکسپیکټیشن دي تاسو نه چې هوستنګ تاسو به ان شاء الله ښه کوي چې تاسو کوکینګ بوم دا سی او هر څه په پراپر طریقې سره تاسو جی بالکل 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 او نو تاسو زموږ تاسو ریډی کړی کنه او جی دا لوخه خو ما کې خو بدلته کې او تاسو څه ګورئ چې څنګه لکه سیمې خې دی او کنه نه
صحیح خوشی دی چې کور کې مونږ کوکینګ کوو نو امداسې کوو چې سامان داسې می خانه اکثر چې کله مونږ داسې ټی وی ګورو نو په ټی وی باندې پراپر طریقې سره هر یو سیز او طریقه طریقه باندې یخودل شي وي چې هغه مونږ خلکو ته پوهولو لپاره کوو کنه چې دا داسې دی داسې دا راخلو دا راخلو دې دا مقدار دی نه هی دا وجه نه نو دا بل ګونه مینج کوو ہاں جی بابا جی یہ فریم ٹھیک ہے آپ کا نا لائٹ ٹھیک ہوئی ہوئی ہے ہاں بالکل اچھا کلر پیچھے مچ تو نہیں ہو رہا نو از دا بما چی دا کم سزونا خالی پراتی دی دا موقع تے اسی ہو کنا اچھا جی زما چ کلا از بتا سو دا ایکسپیرینس چن شیئر کم چما پجون کیڑو بنی زل خیبر ٹی وی کے کلا اڈیشن ور کڑو نو مدخ سے خالی روکی پراتی اچھا دا سی خالی پراتو بالکل دل تخلو کی اشتال تخلو کی منو ال تلو کی نو متا سم سے وئی تو شور احمد شروع ہو جاؤ اور ماسر بل جینے وے واتی میرا غ چرین وا پک شور ہو شی ہو کنا منگا بس ویل چ دا کو دغه کو دا م پک واچو چمچ پ مداس تا اور تا کا لوخی مخی نو او پته زما سلیکشن هم په دغه خبره شو چې نه لوخي و نسو او ما ویل دا کو زما سلیکشن نو نن به زما سلیکشن وشي یا زما کو امید ده خو تاسو کچري خو کو نو سيزونه بل کو نه خامنه کو سب جوړوي مونږ به پرول باندې کیمرا واچو جی بالکل ها جی جلیل صاحب تب مونږ وای چې هغه دې پرول باندې کیمرا جی تاسو واچوي اوډیشن چې نه هغه ریکارډ کو اپ لوګ ریډي هئ جی بالکل ریډي چلو ایکشن ها نو سر جی دا دا دچکی کڑائی دیکھنا بالکل چولہا بل کو بالکل صحیح نا دیکھ با آئل واچو نہ پخوی سمک کو پاغا وای تاسو کو نو سر چتا سو سوای زباغه پاخه کما زه خو بس سویم اما بتا سو پاخه کی خیالی زه دا ویم چتا سو کم سوچ کڑے چ نن بز پ کوکینگ شو کې دا پخوم تاسو هغه پاخه کی نو سر جی چکن کڑائی په پاخه کو کنه ټول نه آسان ده او چکن کڑائی زبس ٹھیک ده اوکے صحیح ده نو دا کڑائی دا دکی بمګ اویل واچو وا جی نه نه مخ کی تاسو وای چې تاسو زونه کم کم پکاري چکن کڑائی دا پارا زم د پم د پکار دی اویل پکار دی جی بالکل صحیح ده او پیاز پکار دی کڑائی کې پیاز او جی سر جی زه پکې چوم تاسو پکې نه چویو کڑائی او واحد داس ریټش ته کتا سو خیبر پختونخوا نه لارج شي کنه او کراچي پورې نو ال تکي پیاس پکې نه شي اچھا سر تیم نه پیاس به کینسل کو خیر دی کنه خازه صحیح ده کینسل وی کو ټماټر به لږ زیات کو ټماټر او ټماټر همیشه پکې لږ زیات او ګادرک شو یعنی ټکی ته لیا اوکے ٹھیک شو سر جی لنګره خو دلته نشته خو لکه ما په لاس باندې بس کټ کړی نه چې څنګه تاسو ارس خیالي خایه کنه دغه څه تاسو تصور وکړي چې او ګادرک پراته او ګادرک دی دا مسر چکن دے بون لیس کٹ کڑے یا صحیح دا او لگا گرم مسالہ دا پرکمان دی یا سرمر چکے دے یا شنا دنیا دا او سٹارٹ سر وقت لما بلکل دا سو یو خبر اکوما جی پروڈوسر سیف دا مونگا ور انفارمر گولنے لگے دا مونگا دا سیزا کا کو کنا چی مونگا ویو چی تا سو تا سانتی ہے تا سو خب طریقہ بانا چی دینو ہر سو اوکے ٹک دا اس پا پروپر اوڈیشن شروع شو صحیح طریقے سر کوئی جس سبق یعنی شروع نہ بیا ہوئے مسل جی ضرورت سر دو چمچی دو چمچی یعنی کہ ابل اگا چمچی دا لک دا چمچ دا یو اوکے صحیح شو دا خود دو تری تری په واچ کنا کنا اغه نه پس چې دې مګ بده کې چې دې کنا چکن واچو وو صحیح دا چکن پکې واچو نو ادا تاسو ما مپوې وای کین تاسو ویور پوې کې یو وای ته وای چې تاسو سکه وي اوس دوباره اویل نه راشي چې اویل م پکې واچو جو ان زیات نشي خیر دې یار زه خو یم چې تعالی ډیر غټ ایوارډ در کول پکار دی ځکه وای چې د خور کاړي پاسوي کنه ټول بګی دړا کو پړ دی نن پته لګی یار چې دا څومره ګران کار دی